ابې ما مخ موږ نه پټو بيګامه سره بيګامه ډېر بيګامه سره سړي دوی سره سړي دوی سره ګوره ګوره چې ته کوا می ما چې ته کوا می ما ګوره سم صحیح خبر ته جواب دی مولا صاحب ګوره صحیح دا ویل دي کړي واټه ته وینې جنا یا لوټه د سړي نه کیږي بیا بد کار کوي هغه په دې وجه باندې ویل دي ته یو ورځ د کاتیرانو پر ضد باندې یو نو یو نه راځي ټوپونه مو وها ټوپونه مو وها ټوپونه مو هر وخت په علماء او چې راخستي سړي سره ګوره چې سړي په علماء او چې نه ځي روژه دا واخلی یو انم دې په مخ راخسته دی ورځو نوې ویډیو په انټرنټ سره واخله د ځان په حالت کې پوښتنه وکړه تا ته به در شغل یې خامخا به در شغل یې دا چې هلته سپي مینځي زه وایم چې دا تر یې در شغل دی بیا لاړ شه او ته بوتل سپي ته څه کوې سپي د خدای مخلوق دی که هر څوک مینځي ښه کار کوي ته د بلیت د بلیت د سپو ته که ما ته وایه دا څه دې کار وسه څه اړ دي بخیر دې ولا یو ملا صاحب شه بخیر تکړه ته دای له ګاپې دا دای له ګاپې دا روانه لري د کښته دې نه پوهیږي ته څنګه یې بخیر دې ولا او شکر ته خیر خیر ته دې نه پوښتنه کومه وکړه ګوره یو ملا ده هغه وایي چې صحابه به کله روزه ماتوه صحیح ده نو بیا دنه بریت به یې کوه دا ته منې څنګه دا ته منې څنګه مټک به وایي وایي روزه به روزه ماتې به پدې شي کوه ملا وایي وده دا ویډیو در باندې ګورم یو دقه صبر وکړه ښه یو دقه صبر وکړه ویډیو در باندې ګورم ته دا ویډیو وګوره خبر تو دې ملاحظه تل ملاحظه تا ورک ملاحظه تا تو زما یو خبره واو وایا نو دا د کلام په نامه باندې په دکټ کا کې وسره یو په طالبان چې ډیر زغې دی کلام جاره ورته وایا لا غبا تا نه یل دی هغه څه کوي ته اوس دغه باندې باسو کې بیا خبر بل تر ته زمرګری پتنګي کلام جار خو بیچاره بس یې کوي پوسې ز پکتیکا کې ټول پیسې نه بیغمسا ته دې ملاحظه تا لګو وایا وته دې حدیث دا حدیث معنی ایا دا رښتیا حدیث ده او ته زما خبره واه ورځ موږ یار یې خبره واه ورځ موږ سب ګرده د علماء وو د شیخانو وو د پاکو وو د علماء وو معزز خلکو سب دې د مجاهدینو سب ته ډل مار کې یار مپریا د ډل مار کې د اسلام مبارک کاټن یې جوړ کړي ما د دې ځا په طالب شو واه وي هغه د مردار کې پښتنه کوي چې هغه وس وزل سو کلا ډل مار کې کلا شنو هغه بیا ته پوښتنه وکړه چې دا کله جوړ زه درته وایم ستا خبرې سمې کوه ګزاره کوه ستا پراګ مزړه صبح چې ستا د مرتد اداره خواښ ده چې دوسته ما بل ورځ را ولاړ شو دغه بل دوست دغه سره اوس پک سره جنسي تیاری وکړي زوی مړی که ته کابل نه راځې نو بله به دې حالا دا رقم تریخي نو ته اوس خلکو ته خرمر ګیلېږي څنګه نو ته اوس خلکو ته خرمر ګیلېږي یا آخر مرگی نور دوایی دا پیزهان و اشتیادیان و انکه تد رستم لپا لاس وار یا دایی نیچ تو آخر آب کیم دقا مکو دا نجس لاسون مونگ تا نرا رسیگی آجو سه دا نجس لاسون مونگ تا نرا رسیگی زمان دا بدن زمان دا بدن چی دا دیر پاک بدن دا
مارشال سوي دي ګوره کاري صاحب په لاس ورلې دې کار ولا کړ سر وږي تاسو خو ټول پام همدا یو کار ته ده تاسو ټول کار همدا پام همدې شي ته ده ملا صاحب کندوزی صاحب قرآن شریف خود غړولی ده دا قرآن دې تا ووهي لکه دې چې وهلی اوس ته دا ووایا دغه حدیث چې دی وایي ته دا حدیث منې آیا دا حدیث نه ګوره زه عالم نه یم ما مسلمان خو یې که نه دومره خو به خبر یې که نه دا حدیث ده ګوره زه هغه خبرې منم چې ګوره کله چې ته له زنانه په بچېږې که ته دا کار وکړې مشکل نشته ده تاته پلار ته خدای دا ګورې پلار څومره شرمېږي چې خپل اولاد ته به وایي چې بچی ته به دا دا کار نه پلا ګوره دا دین چې دا موږ ته همداسې فلسفه په فلسفه را رسېدله دا د خلکو نه موږ ته تاریخ را پاتې ده د خلکو نه تاریخ را پاتې ده هغه خلکو دا دین موږ ته نه وای را رسولی نن به ډېر مسلمانان جاهلان وو لکه د تا غوندې لکه ته چې جاهل یې یو نور به علما وو پسې نه غږېږې که چېرې علما ګوره تا ټول عمر همدا منافقت همدا د رضالت ده چې مدرسو پسې هغه به شیخ صاحب نه پوښتنه وکړي هغه به جواب درکړي زه درته وایم چې زه عالم نه یم وچې زه عالم نه یم که زه عالم وایي بیا مې درسره بحث کوو دا کبر او غرور څنګه ده کبر او غرور چې دا د تا ملا صاحب دومره کبر کوي وه چې فعلا په ټول عرب او عجم یعنې په ټوله نړۍ کښې د ما نه لوی محقق وایي بل څوک نشته یبه خپل ځان کښې به دا هغه ویني چې ته اوس وایه دا اوس تا کبر غرور ونه کړه چې ته وایه د ما ځان دومره پاکه دا کبر غرور نه ده الحمدلله زه مسلمان یم په اوداسه باندې یم همدا اوس د سیلي تراونه را خلاص وم نو خو ځان هغه مسلمان ده هغه هم عالم ده هغه هم په اوداس ګرځي البته په ته په ځان کښې دا ګوره ته ګوره ته چې دا د تا نه مردار انسان په دې دنیا کښې نشته چې ته وایه د ما بدن دومره پاک ده ولکه قتل مې نه ده کړی قصب مې نه ده کړی وطن مې نه ده خرڅ کړی جاسوسي مې نه ده کړی د چا حق مې نه ده خوړلی صحیح ده او هغه چې دا د خلکو د وژلو فتوا ورکوي نو ته ووایه چې قاتل او یو بېګناه سړی سره برابرېږي یو څوک چې د مرګي لاحق وي باید چې مرګ قتل شي لاحق څه شته وایي لاحق نه لاحق نه لهجه به نه غلطه دغو نه انسان ده پوه شوې دغو نه لهجه چې غلطېږي ما لاحق ویلی ښه اوس دغه حدیث باره کښې ووایه چې دا حدیث تا مخکې کله اورېدلی وو نه اورېدلی مې نه و عالم نه یمه پوه شوې چې شیخ صاحب چې وایي موږ خبرې منو عمل به کوو چې هر څه شی وو اما لکه کومه خبره صحیح ده ګوره بله تا هغه وویل چې وویل چې دا یا مانه غلط شو انسان ده انسان د سهوې سره ده هغه حدیث هغه ویلی ده هغه به پوهېږي زه عالم نه یم ته دا شیخ لږ راوله ما سره یې واټساپ لمبر نشته ده خو انشاءالله بیا به بل وخت پسې ګورو نو هغه حدیث هغه ویلی عالم ده موږ د هغه د پښې خاورو ته هم نشي رسېدلی خو زه پاته یوه خبره کوم هغه وایي چې په ټول عرب او عجم کښې ته د نه مافوق نشته ده که هغه عالم وي را دې شي وروره موږ ته یو څو پوښتنې کوو که جواب یې را کړو بس موږ ورته تسلیم بس اوس لکه تا چې د قاري صاحب سید خوسي سره بحث کوه تا چې د احادیث غلط کړل ګوره اوس ته قاري صاحب خو انسان ده غلطېږي ګوره زه شیخ درته ښیم ما به د حدیث په غلطي کښې د زوت په ځای زیر ویلی وي دې کښې خو څه خبره نشته دا اوس تا د لایق په ځای لاحق وویلی ما لایق ویلی لایق بیا هم وایم ګوره ویډیو شته ده شته ده ویډیو د ریکارډ ده نو ما در باندې ځکه تکرار کړه که چې لاحق څه معنی چې یعنې ته دوامدار لاحق وایې که ژبه دې همداسې تاو شوله نو زه پوه شوم چې ژبه دې تاو شوه بېرته دې جوړه کړه نو که په یو درته وایم اخري خبرې ته مې غوږ ونیسه دلته موږ دې په اسلامي وخت ده نور سبا مرګ لرې سبا به مردار یو ځای به ډډې پښې پروت یې نور له خدایه وډارېږه رسوله وشرمېږه شریف الله سم ویډیو دې ښکاره کړه راسته سم صحیح وغږېږه ته حدیث باره کښې ته سپیناوی ورکړه سې بېجایه او ته به ورته مولا ملا صاحب یې غټه ږیره دې ده د ږیرې نه د شرم ده خدای دې خوار مکړه پیکی دې م اړولی په منځ کښې داسې هغه به ورته پرېښی ده پوه شوې لکه د موږ د انۍ غوندې خدای دې وبښي وا دې ورې شا ته کوسه هم لرې الحمدلله وده یوه دا برید درته تاو کوم ګوره که خدای پاک په لاس را کړي او ما چاړه وه او تالا پاک ما ته په لاس را کړي کوسۍ دې وښیه تا ویله تا ما دغه هم نه دي کړي مرګونه هم نه دي کوسۍ دې لږ وښیه کوسۍ دې لږ وښیه دا کوسۍ وده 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 سمې درته خلاص کړم داسې درته به درکړم یاره به خوند در کړي مرګونه هغه عکس را پیدا کړي هغه سپوږ والا سپوږ والا عکس لږ دا د ملا ویډیو دې واورېده که وا دې نورې ده تا ویل هېڅ ګناه
ټوپونه مو وهه کنه تاسو کې خو دغه کار لرې د خدای د خوا مکه په لاسونو دی ور ولګېږه ټوپونه مو خبرو اجازه نه لري ولی بخ پټه چانه شرمېږي نه اوس مخ پټه یا پخپلو څونو شرمېږي بیا داسې د ویښتانو منځ کې داسې هغه کړی دغه داسې نه چې داسې داسې په منځ کې یوه لاره زما ویښتانو کې لاره هم نه جوړېږي پوه شوې منځ کې داسې یوه لاره هم کړې ده خبر صحابی باندھے تو مت بہتان تڑ رہے روزامات کی استعمال بلیت جائز دا جواب سعودی او د خبر د افغانستان کې د جهاد کا وګوري کاری سه محترم زنه په کوم خلکو ان دینی ذکر نه لري خبر وایي کنه چې موږ ایمان نه یو او بیا راځي د خلکو دفاع کوي چې هغه صحابه کرامو ته توهین کا یعنی ډیر مهارت سره وګوري د خبرې کا بل کاری سه د خلک صوفیان دي د صوفیزم چې د ایران راغره دي تاسو به تر معلومه ده دوی د حق پیر او حق پیر او د خوردی چې خوري او د مرګ سکی او د جنډي چې تړي او د شینې چې تړي دا مطلق بدعت دی د اسلام خلاف کار دی دا د بل مرغ کلونه کونه په افغانستان کې پاتې شوې دی او دا اوس چې مونږ او تاسو دا کوم دا طالب العلم صاحب د شنو دی نه راځي مونږ سره دا مولوی صاحب شریف الله شتون لري هغه کوي دوه خلاصې بیا راشه کوي دوه نه خلاصې بیا نه راخلم او څومره بیا د بناستو کاري سره کومه کمیسي ستلې دی او دا دغه خرګونی ښکاري موټي ښکاري سیدا مونږ ته احترام درو مونږ په لحاظ مشر دی خو نه دی خپل دومره بیا ته بدای چې دلته په دې څلور پنځه زره کسان ځوانان دي عالمان پکې دي خزي کې نشي پکې او دا ناس ته بیا پردم پزان ناشي نو ډیر افسوس خبره ده ډیر سخت افسوس خبره ده خو راشه ځوانه راشه کومه د جهاد شوقي او شوقي افغانستان تر راشه کنه دا نو مسکره ته ولې چې روح پاتي ولې چې دې ټپي شوی نه ولې خو شوی نه ملګرو سټوډیو کو ګورې کوم هیبتي را واخلې زین ملګرو سټوډیو باید پری دي چې هیبتيان راشي پوس زړه نور ملګرو چې سټوډیو کې غاروس زړه اخلم نو مولا صاحب شریف الله کې ویډیو د خلاصې ماته غو سټوډیو کې ښکاری کې بیا در اخلم نو ویډیو د کاراکا چې زه پوسم کوم یو غږی غیا ویډیو د کاراکا بیا سم صحیح راځه پوسم مولا صاحب او کمیس تم واغو نه شارو تم نه خبر و تو څنګه کار صاحب خیر یا ما دا مو مولا صاحب راغه دا نو تا یو بل پکې راغه خدا په دې کوټه کې څومره کسان اوسېږي خدا څومره کسان اوسېږي دته تابلې کلی زت څوک یم نصیب خان عادل منګه دلته کوشش کوم چې وهیبتی راوخلو شریف الله صاحب د بدایت تو مولوی صاحب ته د بدایت چې بل مولوی صاحب ته کډیر پر افغانستان مې نه خو افغانستان کې د امریکایان ګرځي ته ولي رغنه ورته کوي او بیا نو دغه پریز د امنس کې تبرکه راولي دا پریز د او جهاد وک جهاد ظالم مولا صاحب په اسلام کې وهابي سلفي حنفي مالکی حنبلی په اسلام کې نشته ضروري موږ ټول امامان ته احترام لرو پور امامان ته یوای سلور ندی دعا وی دی کڅو امامان دی تار نورم بده مولا سے پپټ مخ باندې مبارزه نه کی مشر میگا مولا سے مولا سب نو دا وابیا نو دا نور سره پلیز دا جهاد دا جهاد دی څو سو په افغانستان کو پر دا خبر دی رغه چیرې کړی دی د امریکایانو مولا منګا نو وابیا صاحب زمنګا نن لایف چې دا په وابی یا په بلشي نه دا زمنګ لایف په دې دا چې دا غدي تاسو مولا شیخ حماسی موټکمار چې دا کومه خبره کړی دا آیا دا حدیث دا کنه دا انکار خان افغان در ته وای چې دا حدیث دی کده غی کسره تا خبره کومه نه کړی
دا خبره خو حماسي کړی ده حماسي دفاع کړي حماسي دلته دعوت کړه چې قاری صاحب موږ ټول دغه پنځه زر کسانو ته باید ځواب ورکړه دا باید وضاحت ورکړه هغه دعوت کړه هغه ته وایي کارخانه وعده وابې دی د وابیان پرېږده د پچیش وابې دی تا ول دا نوم سم اخله موٹر استغفر الله طالبان بیا دبا جیرا.